أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم درانو لیدونکو ګرانو زده کوونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته الله دې وکړي چې جوړ روغ دې روغتیا جامع مو پتنوي نو میرا پیاله تخلص حبیبی کوم ټولګای مو ول اسام مضمون مو کیمیا موضوع مو ځینی مهم کاربوکسیلیک اسیدونه یعنی په استازولې موږ تاسو نن ورځ فارمیک اسید د فارمیک اسیدو کیمیاوي او فزیکی خواص ویو ګرانو زده کوونکو تیر درسونه کې موږ تاسو د عضوي تیزابونو فیزیکی کیمیاوی خواص دی هغوی اړوند کیمیاوی تعاملات لوستی وو د تیرو درسونو پر دوام باندې نن ورځ موږ تاسو کومه موضوع چې ده ځینې مهم کاربوکسیلیک اسیدونه په استازولۍ فارمیک اسید ویو د درس څخه مو موخه د فارمیک اسیدونو پیژندل دی هغوی اړوند فیزیکی کیمیاوی خواص او کیمیاوی تعاملات فارمیک اسید یا وته میتانو ایک اسید هم ویل کی مالیکولی فرمول H رابطه سی ډبل او H جوړښتیز فرمول او مدل په دې شکل سره دی په دې جوړښتیز فرمول کې د فارمیک اسید موږ تاسو ګورو چې دغه د کاربونیل کاربون او دغه د هایدروکسیل وظیفوي ګروپ یعنی د فارمیک اسید وظیفوي ګروپ چې کوم دی هغه د کاربونیل کاربون او هایدروکسیل وظیفوي ګروپونو څخه جوړ شوی مدل په دې ډول سره دی چې موږ تاسو لپاره د فارمیک اسید یو مدل هم په پام کې نیولای دی په دې مدل کې موږ تاسو ګورو چې هایدروجن د کاربون سره اړیکه لري او دغه کاربون دوی اړیکه د دوه اکسیجن سره لري نو بنا اندا کاربونیل کاربون شو یو اړیکه د هایدروکسیل وظیفوي ګروپ سره ده دا د هایدروکسیل وظیفوي ګروپ یعنی فارمیک اسید کوم دی دی دوی وظیفوي ګروپ د دوه ګروپونو څخه تشکیل شوی یو وی کاربونیل کاربون او بل دی هایدروکسیل وظیفوي ګروپ دی فارمیک اسید د ساده عضوي تیزابو یا د ساده کاربوکسیلیک اسیدونو له ډلې څخه دی د ډیرو حشراتو په نشونو او زهرو کې پیدا کیږي نو په دې اساس باندې دغه فارمیک اسید چې کوم دی په مچیو کې میګیانو کې پیدا کیږي ځکه ورته فارمیک اسید هم ویل کی ځکه خپل دغه دی فارمیکا کوم نوم شې د لاتینی کلمه ده کوم چې سرو میګیانو ته ویل کی نو دغه فارمیک اسید چې کوم دی د مچیو د سرو میګیانو په مخکینه برخه کې د خاصو غدو په واسطه باندې ترشح کیږي ځکه ورته فارمیک اسید وایي چې دا په سرو میګیانو کې شتون لري او سرو میګیانو ته په لاتیني ژبه کې فارمیکا ویل کی لکه موږ دلته په شکل کې راوړی یو میګای مرخص دی د دغو میګیانو په دغې نشونو کې په دغې پورتنۍ برخه کې ځینې غدې دي د دغو غدو په واسطه باندې دغه تیزاب ترشح کی ځکه ورته فارمیک اسید ویل کی د فارمیک اسیدونو فزیکي خواص فارمیک اسید په اوبو کې ډیر ښه حلیږي مګر په هایدروکاربونونو کې ښه نه حلیږي فارمیک اسید په اوبلن محلول کې په آیونونو باندې ټوټه کیږي چې دغه عملیه ته آیونایزیشن ویل کی د فارمیک اسیدو د آیونایزیشن ثابت نظر نور عضوي تیزابونو ته سره کم تدی لوړ دی تقریبا د دوی د آیونایزیشن ثابت چې دی 1.3 ضرب لس فوتون من پی څلور مولر دی نو فارمیک اسید چې دی په اوبو کې په هر اندازه باندې ډیر ښه حلیږي په نورو هایدروکاربونونو کې ښه نه حلیږي فارمیک اسید چې کوم دی په اوبلن محیط کې ډیر ښه په آیونونو باندې ټوټه کیږي دغه عملیه ته د فارمیک اسید آیونایزیشن ویل کیږي که چیرې تعادل کې رامنځته شي د تعادل ثابت ته یې بیایي د آیونایزیشن ثابت هم ویل کیږي مثلا متوجه شئ تاسو تختې ته که چیرې موږ تاسو فارمیک اسید راواخلو H رابطه سی دبل او H فارمیک اسید که چیرې دغه فارمیک اسید په اوبلن محیط کې قرار ولري یعنی اوبو ته واچول شي دغه فارمیک اسید شولو فارمیک اسید که دا په اوبلن محیط کې قرار ولري په اوبو کې دا په مختلفو آیونونو باندې ټوټه کیږي چې یو آیون یې دی H رابطه سی دبل او منفی جمع H مثبت دا د فارمیک اسید تیزاب دا د فارمیټ په آیون باندې ټوټه کیږي چې باندې ټوټه کیږي په فارمیټ آیون باندې ټوټه کیږي او بل د هایدروجن مثبت په آیون باندې هم ټوټه کیدلی شي که چیرې موږ تاسو دوی د آیونایزیشن ثابت ولیکو نو لیکو چې کای اسید به مساوي شي د حاصل شوی مواد غلظت حاصل شوی مواد چه دی حاصل شوی مواد چه دی پارمیت آیون دی د هایدروجن مثبت آیون غلظت دی لیکو چه د حاصل شوی مواد غلظت اچ رابطه سی دبل او منفی ضرب اچ مثبت آیون غلظت تقسیم دی لومړنۍ مواد پر غلظت لومړنۍ مواد چه دی هغه فارمیک اسید و اچ رابطه سی دبل او
H. دا دی آیونایزیشن ثابت شو. دی پارمیک اسید دی آیونایزیشن ثابت چې دی تقریبا 1.8 ضرب لس په توان دی من پی څلور مولر دی. چې دی 1.8 ضرب لس په توان دی من پی څلور مولر. چې دغه دی کانکور پوښتنه هم دی پارمیک اسیدونو دی آیونایزیشن ثابت یا کی اسید څومره دی؟ 1.8 ضرب لس په توان دی من پی څلور مولر دی. متوجه شید همدغه کیمیاوی تعامل در سره کول دی پاره موږ تاسو پر ازنی مدلونه هم چمتو کړی دی ګوري ګران زده کوونکو دغه چې کوم دی پارمیک اسید دی څه شې دی پارمیک اسید دی اچ رابطه سی دبل او اچ پارمیک اسید که چیرې دغه پارمیک اسید په اوبلن محیط کې قرار ولري یعنی اوبو ته واچول شي دا په آیونونو ټوټه کیږي دا ټوټه کیږي په هایدروجن مثبت آیون هایدروجن مثبت آیون باندې ټوټه شولو او بل د په پارمیټ باندې ټوټه شولو خو دغه د پارمیک اسیدونو د آیونایزیشن ثابت چې کوم دی نظر نوري عضوي تیزابونو ته سره کم ته ډیر لوی دی ځکه د کاربون اتومونو شمیر یې کم دی د پارمیک اسیدونو د آیونایزیشن ثابت تقریبا 1.8 ضرب لس په توان منفی څلور مولر سره هم مساوي کیږي پارمیک اسید یوه بیرنګ زهري مایع ده بیرنګ ده خو زهري مایع ده لوګای کون که ده دود که او در جوانده اجسام لپاره ده تخریب کون که ماده په حیث بانده ده استعمالی در جوانده اجسام یا در جوانده اجسام بدنونه ده حقوی ده تخریب ده حقوی ده حجرو ده حقوی ده نسجونو ده تخریب سبب گرزی دغه پارمیک اسید چې کوم دی په 100 درجه د سانتیګرید تودوخه کې پیشې دو راځي بیرنګ مایع ده لوګای کون که مایع ده د ژوندۍ اجسام د بدن د تخریب سبب ګرځي یعنی که چیرې یو انسان د انسان د بدن پوستکی د پارمیک اسید سره مخامخ شي د انسان د بدن د حجرو په خاص ډول باندې د ایفیدرمیس نسجونو د پوستکی د نسجونو د تخریب سبب ګرځي په 100 درجه سانتیګرید تودوخه کې پیښیدو راځي کیمیاوي خواص شي دي که چیرې موږ تاسو د پارمیک اسیدو جوړښتیس فرمول ته فکر وکړو په دغه پارمیک اسیدو جوړښتیس فرمول کې لیدل کیږي چې دغه د پارمیک اسیدو جوړښتیس فرمول دوه وظیفوي ګروپونه په ډاګه کوي یو یې کاربونیل کاربون دی کوم کاربون دی کاربونیل کاربون او بل یې د هایدروکسیل وظیفوي ګروپ دی کوم وظیفوي ګروپ دی هایدروکسیل وظیفوي ګروپ دی په دې اساس پارمیک اسید او د هغه اړوند مالګې د نور عضوي تیزابونو او د هغوی د اړوند مالګو څخه په اسانۍ سره اکسیدیشن کیږي دغه پارمیک اسید چې کوم دی که چیرې تاسو متوجه شئ تختې ته د دې جوړښتیز فرمول موږ تاسو په پام کې ونیسو اچ رابطه کاربون دوی اړیکه دی اکسیجن سره یو اړیکه دی او اچ سره د دوی جوړښتیس فرمول څخه معلومیږي چې دوه وظیفوي ګروپونه لري ګوره یو یې د هایدروکسیل وظیفوي ګروپ دی بل یې د کاربونیل وظیفوي ګروپ دی د دوغو پارمیک اسید او د ده اړوند مالګې نظر نور عضوي تیزاب او د هغوی اړوند مالګو ته په اسانۍ سره اکسیدیشن کیږي ځکه دا په خپل ترکیب کې دوه وظیفوي ګروپونه لري څو وظیفوي ګروپونه لري دوه وظیفوي ګروپونه لري داسې وي که چیرې پارمیک اسید اکسیدیشن شي د پارمیک اسیدو د اکسیدیشن څخه لومړی کاربونیک اسید لاسته راځي چې ورڅخه لاسته راځي کاربونیک اسید یا غیر عضوي تیزاب ورڅخه لاسته راځي که چیرې هغه کاربونیک اسیدو ته یا د کاربونیک تیزابونو ته بیا تودوخه ورکړل شي هغه په کاربون دای اکساید غیر فلزي اکساید او اوبو باندې سره کم تکیږي تجزیه کیږي په دې ډول سره متوجه شئ تختې ته ګران زده کوونکو که چیرې دغه کاربونیک اسید چې موږ تاسو جوړښتیس فرمول لیکلای دی که چیرې دغه اکسیدیشن شي جمع د دې سره اتمي اکسیجن یو ځای شي د اتمي اکسیجن په موجودیت کې د په H2CO3 باندې کاربونیک تیزاب باندې بدلیږي چې باندې تبدیلیږي کاربونیک اسید باندې تبدیلیږي چې باندې تبدیلیږي کاربونیک اسید کوم چې غیر عضوي تیزاب دی که چیرې دغه غیر عضوي تیزابونه ته تودوخه ورکړل شي دا تبدیلیږي په غیر فلزي اکساید کاربون دای اکساید او بل چې باندې H2O باندې هم تجزیه کیدلی شي دا شولو ګران زده کوونکو د پارمیک اسیدونو
oxidation. چې د کاربونیک اسید د اکسیدیشن د پارمیک اسید او اکسیدیشن چې د پارمیک اسید د اکسیدیشن څخه لومړی کاربونیک اسید لاسته راځي چې هغه ته د تودوخه ورکړل شي د تودوخه په پایله کې هغه تجزیه کیږي په کاربون دای اکساید او بل شی باندې اوبو باندې کچېری د ګډو تیزاب د کټالیست پښتون د کټالیست په توګه باندې وکړول شي یا د ګډو تیزاب پښتون کې پارمیک اسید ته تودوخه ورکړل شي په کاربون مونو اکساید او اوبو باندې تجزیه کی ګوري کیمیاوي تعامل شرایط چې تغییر شي نو طبیعي ده چې محصول به هم ورسره سره کم توی تغییر کیږي کچېری ګرانز د کوونکو پارمیک اسید ته د سلفوریک اسید پښتون کې کم تودوخه ورکړل شي H-rabeta C-double-O-H پارمیک اسید دی کچیری کتالیست پا های سلپوریک اسید رول ولو بیوی او دو تا دیر تیت تاودو خوار کرد شی پا پای لکی دا جوڑیوی کاربون مونو اکساید جمع بلت شای H2O دا تجزیه کی پا کاربون مونو اکساید او او بو باند شرایط دا شای دی چې دلته به سلفوریک اسید وي او به جذبوونکې ماده او بل شی دی ټیټه تودوخه وي د همدې کیمیاوي تعامل د ترسره کولو دپاره موږ ځینې مډلونه هم چمتو کړي ګوره ګرانو زده کوونکو دغه پارمیک اسید دی څه شی دی پارمیک اسید که چیرې د ټیټه تودوخه او د ګوګړو تیزاب د کتالیست په حیث رول ولوبوي په پایله کې ورڅخه کاربون مونو اکساید به رنګه بې خونده بې بویه زهري ګاز ورڅخه لاسته راځي جمع H2O یو مالیکول او به په ورځنیو چارو کې د پارمیک اسیدونو کارونه پارمیک اسید چې ساده کاربوکسیلیک اسیدونه دي یا ساده الیفاتیک عضوي تیزاب دي د باکتریاوو د ضد درمل د پنجهیو د ویروسونو د میکروبونو د امیب ضد درمل په توګه باندې کارول کیږي په صنعت کې د چرم په جوړولو کې او د ژمنیو غذایي موادو په ساتلو کې ورڅخه ګټه اخیستل کیږي د مچیو په ساتنه کې ځینې خلک د مچیو صندوقونه لري د مچیو فارمونه لري مچی ساتي هغلته بیا د پارمیک اسیدو څخه د مچیو په ساتلو کې د کویا ضد درمل په توګه باندې ورڅخه ګټه اخیستل کیږي همداسې په صنعت کې د عطرو په جوړولو کې د پلاستیک په جوړولو کې د پولیمیرونو په جوړولو کې هم ورڅخه ګټه اخیستل کیږي ګران زده کوونکو درنو لیدونکو دا واز موږ تاسو د نن ورځې موضوع اړوند می تاسو د کانکور یو پوښتنه چمتو کړې ده هغه پوښتنه داسې ده که چیرې پارم الدیهایدونه اکسیدیشن شي کوم لاندې مرکب ورڅخه لاسته راځي د پارم الدیهایدونه د اکسیدیشن څخه میتانویک اسید یا پارمیک اسید ورڅخه لاسته راځي کورنۍ دنده مو دوی پوښتنې دي هره پوښتنه څلور ځواب لري سم ځواب یې په نښه کړئ اوله پوښتنه دا شی ده د پارمیک اسیدونو مالیکولي فرمول عبارت دی له څلور ځوابه سم ځواب یې وټاکئ دویمه پوښتنه د ایچ رابطه سی ډبل او ایچ مرکب معمولي نوم عبارت دی له څلور ځوابه دي سم ځواب یې په نښه کړئ تر بیا چې زه ستاسو په درنه چوپړ کې حاضرېږم په لوی او بخون کې الله مو سپارمه ښه وخت خیر چاره الله ممل شه.